السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ګوري خیبر نیوز او زیم طیبہ طیبہ راضی چې نظر اچو په سر خبرونو وزیر اعظم شہباز شریف په مشرۍ کې د وفاقی کابینې اجلاس نن بیا کیږي امکان دی چې کابینه به د آئینی ترمیم منظوری ورکړي تیرہ ورځ هم د کابینې اجلاس شوی وو کم چې د آئینی ترمیم د منظورۍ نه بغیر ختم شوی وو د قومی اسمبلی او سینټ اجلاسونه هم نن بیا کیږي ذرائع وایي کچیرې وفاقی کابینې د آئینی ترمیمی بل منظوری ورکړه نو بیا به دغه بل د باضابطه منظوری لپاره قومی اسمبلی او سینټ ته وړاندې کولی شي تیرہ ورځ سینٹ اجلاس تا آئینی ترمیم بل منظوری لپاره پیش کے دو گنگوسے خورے وے ولی دا ایوان اجلاس تا مختصر کاروائی نا پس زنڈا والے شوے ہو مجوزہ آئینی ترمیم پا معاملہ دا جے یو آئی دا مشر مولانا فضل الرحمان حمایت ترلا سکھولو لپارا دا پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری بیگا نا وختہ یو وری بیا د فضل الرحمان سره ملاقات کړی دی د دواړو مشرانو ملاقات یوې گھنٹے پورې جاری وو چې پکې آئینی ترمیم په حوالہ مشاورت شوی دی تحریک انصاف مشرانو ته بانی پی ٹی آئی سره د ملاقات اجازت ملاو شوی دی د پارٹی پنځه کسیزه کمیټۍ اډیالا جیل کې نن بانی پی ٹی آئی سره ملاقات کړي آئینی ترمیم پر اڑا به مشاورت کیږي بلاول تیرہ ورځ بیرسٹر گوہر تا دا بانی چیئرمین سره د ملاقات انتظام کول او باور ورکړی وو مخصوص نشستونو کیس کې سپریم کورٹ د خپل فیصله په اړه دویم وضاحت جاری کړی دی سپریم کورٹ ویلی چې د الیکشن کمیشن د عدالت فیصله باندې د عمل درآمد پابند دی دا وضاحت د الیکشن کمیشن په مطالبه جاری شوی عدالت ویلی چې الیکشن ایکٹ کے ترمیم سره به عدالتی فیصله باندې هیڅ اثر نه پریوزی فیصله کې د ټولو سوالونو جواب ورکړی شوی دی او آرټیکل یو سل نه اتیا مطابق عدالتی فیصله باندې عمل درآمد لازم دی د گرانی پر شرح کې مزید معمولی اضافه شوی چې ورسره پر سالانه بنیاد د گرانی شرح 45% نه سوا شوی دا شماریات و وفاقی ادارے اخول رپورٹ کی ویلی چے دے ہفتے دوران دا نولس امروزہ استعمال شیزونو نرخ زیاد شوے دے دا نہ شیزونو قیمت کم شوے دے او دا دریوشت نرخ کے استحکام پاتے شوے دے وزیر اعظم شہباز شریف پا مشرعی کے دا وفاقی کابینے اجلاس نن بیا کی گی بلخوا د سینٹ او قومی اسمبلی هم کیږي او امکان دی چې نن کابینه د آئینی ترمیمو منظوری به ورکړي او د پارلیمان دواړو ایوانونو ته به پیش شي وزیر اعظم شہباز شریف په صدارت کې د وفاقی کابینې اجلاس آئینی ترمیم باندې تیرہ شپه بغیر سب فیصله ختم شوی دی اجلاس نن بیا کیږي بلخوا د سینٹ او قومی اسمبلی اجلاس هم تیرہ شپه ځنډولی شوی و او امکان دی چې نن آئینی ترمیم بل به اسمبلی ته پیش کولی شي ذرائع ترمخه آئینی ترامیم مسودہ با وفاقی کابینه منظوری ورکئی بلاول بھٹو تیرہ شپہ ناوختہ دا مولانا فضل الرحمان سره یو بل ملاقات کھڑے دے پا آئینی ترمیم مولانا فضل الرحمان رضا کول کوشش کھڑے دے ملاقات یوې گھنٹے پورې جاری وو بلاول میډیا سره د خبرو اترو نه بغیر د مولانا د کور نه تلای دی د آئینی ترمیم په معاملہ د بلاول او مولانا ترمنځ د رابطو سلسله برقرار ده د شپې ناوخته بلاول د مولانا فضل الرحمان رضا کولو یو بل کوشش کړی دی بلاول د مولانا کور ته ورغلی وو دواړو مشرانو ترمنځ یوې گھنٹے پورې ملاقات شوی په آئینی ترمیم د بلاول او مولانا ترمنځ تفصیلی خبرې شوې بلاول سره ملاقات کې نوید قمر او مرتضی وهاب هم موجود وو ملاقات کے د جے یو آئی مشرانو عبدالغفور حیدری او مولانا عطا الرحمان هم ګډون کړی د ملاقات نه پس بلاول میډیا سره د خبرو اترو نه بغیر د مولانا ته کور نه تلای دی
تحریک انصاف مشانو تا بانی پی ٹی آئی سره د ملاقات اجازت ملاو شوه دی نن د 15 کسیزه کمیټه په جیل کې د ملاقات امکان دی بلاول بوټو 13 ورځ بیرش گوهر ته د بانی چیرمن سره جیل کې د ملاقات انتظام کولو باور ورکړو آئینی ترمیم په اړه به مشاورت هم کولای شي پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر گوہر میڈیا تا ویلی چھے نن بانی پی ٹی آئی سرا جیل کے ملاقات کئی پنزہ کسیزہ وفد کے علی ظفر بیرسٹر گوہر اسد کیسر سلمان اکرم او حامد رضا شامل دے بانی پی ٹی آئی سرا پا آئینی ترمیم او نورو چارو با مشاورت کولای شے بلاول بوٹو ویلی چھے شہید بے نظیر یو نظریے او منشور سرا وطن تا واپس را غلی با آئینی عدالت جوڑول دا شہید بے نظیر بوٹو یو خوبو بی بی غختل چھے عدالتونو کے ون یونٹ نظام مات شے جسٹس فائز عیسیٰ بہادری سرا فیض آباد دھرنے فیصلہ ورکڑے ولی زین ججانو آئین پر زائے آمرانو مرستا کڑی دا آئینی مسویدہ با پا خپلا کام سملی تبڑاندے کوام آئینی ترمیم منظوری سرا با ون یونٹ ختم شے حیدرآباد کی جلسے تا خطاب کے بلاول بھٹو ویل چے نن مونگ 13 اکتوبر 2000 ولسم یاد تازہ کو پدغه ورس تاریخ کے ترٹول لوئے طرح گرئی پہ خشے وا شہید بے نظیر بھٹو یو نظریے او منشور دلان دے وطن تا واپس راغلے وا شہید بے نظیر وفاقی عدالت جوڑا ولو وفاقی عدالت دا پاکستان بنیادی تحفظ کولو اخ اویل چے میثاق جمہوریت کے درج آئینی عدالت جوڑا ولو دا شہید بی بی یو خوب ہو بے نظیر غختل چے وفاقی عدالت جوڑے دو سرا با عدالت کی ون یونٹ ختم شے زین عدالتونو عوام آئین او دستور پر زائے آمرانو سرا مرستا کرے دا بلاول بوٹو اویل چے اولس غواڑی چے دا برابری نمائندگی باندے دے مبنی آئینی عدالت جوڑ کرے شے زکا چے عوام تا فوری او زر انصاف ملاو شے چکل عدالتونو کے خپل مرضی چلے گی تر اغے اولس تا انصاف نشی ملاوے دے بلاول بوٹو مخ کے ویلی چھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بہادری سرا دا فیض آباد درنے فیصلہ ورکڑے وا بل جج جسٹس فائز عیسیٰ پشان نشی کولائے جسٹس فائز عیسیٰ کا نوے بیا با ہم آئینی عدالت جوڑا ولو مونگ مطالبہ با منل وی مولانا فضل الرحمان او نون لیگ دا پیپلز پارٹی پا مسودے اتفاق کڑائے دے د خیبر پختونخوا د اطلاعاتو مشیر بیرسٹر محمد علی سیف ویلی چې د ریاستی جبر نپس وس حکومت د آئینی ترمیم د لارې د پی ټی آئی ځپلو هڅه کوي کومه چې به په هیڅ ډول قبول نه کړی شي بیرسٹر سیف وینا وه چې پاکستانی ولس ټول هیواد کې د جعلی حکمرانانو د ظلم او جبر پر ضد په پورا ډول احتجاج کوي او د جعلی حکومت خاتمه پورې به دغه جدوجہد جاری وي دا خیبر پختونخوا د اطلاعاتو مشیر بیرسٹر محمد علی سیف لخوا جاری شوی بیان کې ویلی شوی چې د بانی چیئرمین پر ضد حکمرانان د اندېښنو سره مخ دي او هیواد ته هر ډول زیان رسوي دوی اویل چې کارکنان د خپل مشر او نورو سیاسي کارکنانو د بې ګناه ګرفتاری پر ضد احتجاج کوي او دا احتجاج به تر هغې جاری وي چې تر څو بانی چیئرمین او نور سیاسي بندیان نوي آزاد شوي بیرسٹر سیف ویلی چې یو آزاد عدلیہ د ظلم او بربریت په وړاندې موثره خنډ جوړې دی شي خو جعلی حکمرانان د عدلیه په ازادۍ د حمله کولو تیاری کوي هغه زیاته کړې چې موږ یو آزاد عدلیه غواړو د دې لپاره چې پاکستان کې د جمهوریت او انصاف بنیادونه مضبوط شي مشیر اطلاعات اویل چې د آئینی ترمیم منظور دو د پاره پارلیمان کې هر قسم فشار استعمال دی شي د پیښور های کورٹ بار ایسوسیشن صدر فدا گل ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری عالم خان او نور وکیلانو د مجوزہ آئینی ترمیم مخالفت کړی دی او ویلی چې د ترمیم د لارې عدلیه کمزورې کولو هڅه روانه ده اغوی خبر نیوز ته سویلی راځي چې واورو دا آئینی ترامیم دا غلط تھی دا پا اجلت کی دی دا پا جلتے کی دی دا ٹک نہیں دی پا ملک بنے مکھن فینانشل دمرا بوجھ دے بل سپریم کورٹ جوڑ دا ناجائز دا تا کم سپریم کورٹ چھ کم مخبل موجود دے پا دے کی دی کانسٹیٹیوشنل بینچ جوڑ کی او دا کم کیسوں نے ٹھولے ورتاو لگئی خب دے چھ دا کیسوں کلا ختم شی اور دا کس ججان صاحبان محترم برازی دا کم نور کیسوں نے پائے کی ودی پارٹیسپیشن کی دا کیسوں با اوری یو سپریم کورٹ بھائی یو چیف جسٹس آف پاکستان بھائی مشکلات میں مسئلہ حل شی کیسوں میں مسئلہ حل شی اور کم دا وکیلان صاحبان درمیان یا دا ججان صاحبان درمیان یا دا گورنمنٹ دا ججان صاحبان درمیان دا کم کریسز راغلی دی دا مسئلہ ختم شو چې کم ابتدائی کم رافٹ راغلی دا غلط دی دا زمام خیال چې وکیلان عوامی سوک جوړ نه دی کله
چینجز پکې وشي او خط ترمیم او متفقه ترمیم جوړ شو ناغه بخي دي کې اوس دا غو خپل منځ کې پولیټیکل کم ایشو روان دي نو پاغي باندې غو متفق کیږي ناغه وی چیرې دي د پاره یو بنچ پکار دي کم سیاسي پولیټیکل پارټیز دي ټول پدی باندې اګریشول